أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمنت بالله صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كمونغا دا دوڑا ملگري الحمد لله مفتي درويش صاحب ومونغا طول ديو مسلک سره تعلق لرون کیو الحمد لله نو په یو مسلک کې دننه دننه په بعضو مسایلو کې اختلاف راځي، هغه اختلاف رفع کولو دپاره مونږ افهام و تفهیم په میدان کې دواړه ناست یو. نو اول زه مفتی صاحب تانه دا مطلبه به کوم چې دعوی مطابق یا جواب دعوی مطابق چې کم مغربي او سیکولر جمهوریت ته په دې باندې به دلایل نه راوړي، ځکه چې دا مدما او تا دواړو اتفاق ته چې مغربي او سیکولر جمهوریت چې په کې علت د کفر موجود دي، نو هغه باندې ما ته دواړه متفق یو چې دا کفري جمهوریت دی. پاکستان اسلامي جمهوریت پاکستان کې چې کم جمهوریت دی تا په هغه باندې د کفر فتوا ده، تب په دې پاکستاني جمهوریت باندې کا ورته کفر ورته لذاتی ہی وای نو بیا خو اسباب مه راوړه، کله غیر ہی ورته کفر وای نو چې په کومه وجه ورته وای هغه اسباب به راوړي، نو دلایل و پاکستانی جمهوریت را وړي، په سیکولر یا مغربي جمهوریت باندې دلایل و ضرورت نشته، په دې مونږ اتفاق دي. بله خبره دا چې ستا فتوی نه خلکو ته دا تاثر ملوېږي چې ستا فتوی په وجه باندې جمهوري خلکو ته چا کابرین زمونږه حسن جان صاحب دیا ته نقصان رسېدلی دی، یا فضل رحمان صاحب دی، یا مونږ مشران دي جمعیت علما اسلام، یا فوج پاکستان د څوک عملی پکې ستا د فتوی په وجه باندې، ځکه چې څوک جمهوریت کې کار کوي خلک دا تاثر ته اخلي چې عام کافر دي، د خلاف جهاد هم فرض دی. نو چونکہ پدے مونگ تاسو دواړه متفق په موبایل مونږ خبرې کړې چې نه تا فرمیلی چې زه جمهوریانو ته نه کافر وایم، نه په چې څوک د جمهوریت دفاع کوي یا د پاکستان دفاع کوي هغه باندې حملو ولته زه جایز وایم، یہ تز فساد یا سوائے پدی دوڑو خبر مو تفیق دا خبر با انشاءاللہ اندام مخ کے نکو. صرف و صرف یو اختلافی خبر دادا چې تا ویلی چې پاکستان جمهوریت چې کم دے دا کفری دے، نو پدی با صرف تا مونگتا دلائل راوڑے چې پاکستان جمهوریت کفری دے دا سیکولر یا غول کے جی مغربی دے دوڑو بانے مونگا اتفاق تھی. جی بسم اللہ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد قال الله تبارك وتعالى ولا يشرك في حكمه أحدا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه بارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا زمان معززو سنگر جي حضرت مفتي صاحب تاسو فرمائل چې د ابهام او تفهیم په ماحول کې نو زمونږه د و مسله د جمهوریت باندې اختلاف راغلی دی. مونږ دا غواړو، زم دا غواړو، مفتی صاحب محترم دا غواړي چې امت مسلمه ته معلومه شي چې آیا واقعي کم مروج جمهوری نظامونه دي بشمولی پاکستانی جمهوری نظام دا خلاف شریعت او کفری دی او کنه دی. زما مقصد ام دا دی د الله پاک رضا ده چې حق ته ورسو، د حضرت مفتی صاحب محترم مقصد هم د الله پاک رضا ده. صرف په دینت مونږ راغلي وو چې دا مسله د دلایلو په رڼا کې هغه امت مسلمه ته ښکاره شي، او زمونږ زه خپل ان شاء الله العزیز چونکې د اهل حق شعار هم دا زمونږ د علماء دیوبند که مونږ شرع صدر اوشي نو بالکل زه خپل موقف پرېښودو ته تیار یم، او زه به اعلان کوم برسر عام، ځکه چې زمونږ دی کې څه خپل ذاتیات نشته، د الله رب العزت د رضا دپاره او د خدای جل جلاله د قرآن د حاکمیت په خاطر مونږ لګیا یو. حضرت مفتی صاحب به عام د علمو د دفاع یا د نورو شرعي مقاصد د وجه نه هغه دفاع کوي، چاته هم دا پته نه وي، چاته دا پته وي شرع نظام کفري او بیا هم دفاع کوي دا څوک نه کوي، دا مونږ ته پته ده. بهرحال چونکہ سورج مخکی مفتی صاحب محترم اغا زمونږ مخکینه چیلنج او د مباحثی په ویډیو کې هغه قبول کړو، نو هغه الفاظو زه هغه باندې لګه مختصر رڼا اچوم او بیا خپل باقاعده زه خبره شروع کوم. اول نمبر دا چې په هغه ویډیو کې مفتی صاحب محترم ویلو، چونکہ ما ته ډیر زیات خلکو دا کلیپونه راواصل، ما نه بار بار مطالبه کوله د کلیپ کول، خو ما ځکه نه کول چې زمونږ د مجلس خراب نشي، نو زه مجبور یم چې دا ملګري څونه دا ویډیو ګوري چې هغې ته دې وضاحت وشي. حضرت مفتی صاحب محترم فرمایل چې په ویډیو کې شیره مونږه تا ته ما ده ته ما ټیلیفون وکړه چې زه درغم دې اتوار په ورځ باندې، نو دوی زه په سفر یم، نو ما ورته چې خیر سفر نه راشي، بیا دوی زه به کمیټه سره مشوره کوم دا خبرې دوی کې. نو ټول اول محترم و دا تاسو ته واضح مفتی صاحب مخامخ ناست دی چې دا د زیارت ورځ وو، زه په سفر باندې وم، په شلمان سفر باندې وم، دا ملګري ما سر ځینې په هغه سفر کې چې دوی ځینې ناستم دي،
نو ماته مفتی صاحب محترم په گروپ کې د چا سره بحث کو نو ا گروپ نو ماته چا میسج رولګه د مفتی صاحب محترم ا گروپ کې چې کوم مرګری میسج را لګلو نو هغه زموږه ملاقات هم نه دی شی اوسه پوری هم مفتی صاحب یې کی دا فرمایلو چې رستا سو سرزه باس نه کوم تاسو کوم استاد تاسو دا باس د کړی دین هغه دی ما سره کینی او به دا میر دې توار پر بس درځم بس ورته تیار شه نو ماغه الفاظم واکه چې سخت مې شګور دا طریقه نه ده ته په مون ډایرک راځي اوس په سفر مې ماته وې مانه به وخلی به برازین دا طریقه کار نه دی نو د ټول ناول وضاحت دا دی چې د مفتی صاحب محترم ما سره برای راس ملاقات نشوي دی په دې حق له باندې نه ما سره ټلیفوني رابطه کړی دا نو زه چې بیا د جمعې پر ورځ واپس راغم د سفر نه او بیا ورځ نه پکې اوته نو ما بیا د خپل اغه مرګرو په واسطه سره دوه مرګرو په واسطه سره د مفتی صاحب محترم سره په واتس اپ باندې رابطه اغه شروع کا نو بیا دی کی ورځ اوتی نو دا د جمعه خالی اتوار پیر د نه په ورځ باندې مازګر ته تفسیر مطالعه تناستم زین مرګرو یو کلیپ کړو نو شیرا دا د اسی درو پوسټ کړی دی او دا داسې نه و ان کی الله گواهی ما ته مخ ته تفسیر پروتو ما مطالعه کول شي طالب راغی ویجی مفتی صاحب دی ملکم مفتی غلام فرید صاحب مرده شرازا دا یو مفتی طلحه صاحب اغي په گروپ کې کړو شره ما مفتی صاحب نه پښتنو کې غلام فرید صاحب نه اغي وې چې ما د ترنګ کوم د شاګرد لا ټلیفون ورک نو ما ورته چې لګ دي سره خو ما نمبر ونه د نه پرش دی راغه ما نمبر ورک نو ما ته مفتی صاحب ورنګ څنګه وک بیا ما شاګرد ته ور څنګه کو پاجو سفر خبره بالکل زه په سفر وم د جمعې شپه مې په شلمان کې کړې ټول دنیا به گواده نو بهر حال دغه وضاحت ما کول چې د تفسیر ته ناسو مفتی صاحب محترم راغی کینې سلام کلام شو بیا دوی چې دا خبره به مروج انداز کې مونږ نکو ما مردا بالکل اغي تسلی ورک شي مونږ مروج انداز مناظره نه کوو بلکې افهام او تفهیم ماحول کې ضروري په ماحول کې به یو بل پویو ان شاء الله العزیز او بیا دیو تل دیم پوسټو کو مام پوسټو کو خبره ختم شو نو به هر بهر حال چاته چې دا کوم خبره وکړي نو داسې نه شي صورتحال داسې دوی خبر دا چې مفتی صاحب محترم په کلیپ کې دا فرمایلو شره دی دا کابیرون نه خطا شوی دی او د سازان نه خطا شوی دی غړي وړي وای کنه نو الحمدلله کابیر په من کلک اعتماد دی استادان سره کلک اعتماد دی رابطې دی بالکل زه خطا شوی نه مجي او مثلا سونو استادان چې دی نو زمونږ استادان دی مولانا عبدالقیوم حقانی صاحب دی زما د تخصص استاد دی بیګا نه بلش وسه زما رابطه شوی دی نو ما سره ریکارډ موجود دی ماته وی خوشحالي ګم ستاسو مناظره ستاسو بیانونه نن زما استاد دی تخصص استاد دی زما تخصص استاد دی شریخ خود ماته حقانی صاحب او بخاری میم تی ویل دی ابو بخاری پاتې شو د دور حدیث استادان زما شیخ نقیب الله صاحب داوند برکات الله علی زما استاد دی د غشانتی حضرت مولانا شیخ عبید الرحمن صاحب دی اوس پورې مونږ ته سند دی ویلی زدام شیخ الحدیث دی مسلم شریف دی مونږ ویل دی دا نه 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 انا دی جی او دا جی دا از د مومندو دی دل توسیږي پاتګي بخوانه والله اعلم نو بهر حال دا زما ټول استادان دي نو زه زم ملاقات لا نو زه شانګر ورشي نه ما منهج نه دی پرې ولی منهج بز هغه وخت پرې دم هغه ټیم پوره شي بیا وای ښه چې کله منهج بزاله پرې دم چې اکابرینو خج ټیم پوره شو اواز کوي کنه اواز کوي سیش زه ټیم پر بیا بلټر کې زو وضاحت کوم بسم الله الرحمن الرحیم زخو مفتی صاحب وایم کا تاسو دا خبر پرې دوي چې مناظره سره مناقضه شوه مباحثه بس مناقضه شوه الحمدلله اوس ته الله پاک وکړي چې تا ته الله پاک په دې غبنده حق وې ویلو توفیق نصیب کی ماته دې نصیب کی دا زړه خبره بس پرې دوي دا کم خلکو چې کلیپونه کړی خلکو دا کوشش کوي چې افهام او تفهیم خبره ونی شي د منځ کې هم مسله خبر پدې کې خلک دا کوشش کوي کنه چې کم خلق مخلصتي هغه وایي چې د خپل مسلک ول سره جوړ شي په یو خبره باندې متفق شي استاد فتوی د وجنا مادر ته اول وي پغه ته خبره نه وکړه چې تا فتوی په وجه باندې ډیر خلک دا مخصوص سیدا ته صورت اخلي چې فوج باندې حمله کوا خودکش حمله کوا حسن جان صاحب چې د خلکو شهید کړي چې کم جمهوریت ته کفر وي او جمهوریانو باندې مولانا فضل رحمان صاحب باندې سو زله د مکه وشولې استاد فتوی د نقصانات دی متادیمه امراض تر وتی خو تا ما ته ویل چې زه دا د دیش خبرو قائل نه يم تا دا ویلی هغه خبره بند خبره لګ بیاو کو چې د خلک په واوري چې ته دا دی قائل نه تا الحمدلله ته د دې خبرې قائل نه چې په فوج پاکستان څوک عملی کوي نو غته طبيعه جهادي وای بلکې آفا سدی دی دویمه چې څوک جمهوریت مونږه کابیرین چې جمهوریت کړي هغه تا کافر وای نو تا هغه سره موافق نه
صرف او صرف تا دی جمهوری نظام ته چې په پاکستان کې دی ته کفر وای په دی په دی نقطه باندې دلته ناسي دی وضاحت ورته وکړه کنه او مخکې د زړې خبرې پرې د دوه غنټې کې به څنګه ته دلایل په جمهوریت وای چې زړې خبرې کوي دوه غنټې دوه غنټې بعد خو به خبره ختم شي یو خبره او درخواست تر صدا کوم کټول نه اول ته هغه مضبوط دلیل رواخلې چې ستا مدعا ور سره ثابت شي یو دلیل سره بیا خو نورو دلایلو ته ضرورت نشته او ټولن اول هغه یو مضبوط دلیل راواله چې پاغه سره خپل مدعا ثابت کړي چې پاکستان کې جمهوریت کفر دی خو چې الزام نه وي صحیح وي حواله مطابق نو بیا کتا یو دلیل صحیح ثابت شو نو مونږ به ومنو چې الحمدلله د جمهوریت پاکستان کې تا دا کفری ثابت کړه مونږ ورته نوم ورکړی پاکستان نوم دی اسلامي جمهوریت پاکستان دا علماء کرام دا نوم ورکړی او د دې لپاره آئین علماء کرام متفق مسره دلته پروت جوړ کړی دی چې دا پاکستان کې چې کم جمهوریت دا به سیکولر نه وي دا به اسلامي جمهوریت وي او په دې خبره باندې د خلک ځان پوه کړي چې مونږ ته قرآن او حدیث د نظام د جوړولو د نظام د چلولو یو خاص اصول نه دي خودلی مباحثو کې انسان پرېښې دی خپل عقل باندې مشورې سره په طریقې باندې کار کوه نو اسلامي جمهوریت چې په اسلامي طریقې استعمال کړي نو اسلامي دی که په غلطه طریقه استعمال کړي غلط دی دغه موبایل دی ما سره دا ایجاد کړی هم یا کافرو دی او دې ته ځینې خلک ورته وایي چې دا د معصیت اعلی ده زه ورته د معصیت نه اسلامي اعلی وایي ځکه زه اسلام د پره استعمالو څوک چې معصیت د ګناه د پره استعمالي هغه به ورته د معصیت اعلی وایي نو ځکه ما درته وایي چې تاسو د پاکستان کې کم جمهوریت دی چې په کومه معنا کې د عملي دل ترایج دی په دې باندې یو دلیل راوړه اول ټولو نه اول یو دلیل پرې راوړه نوره خبرې پرې ده چې دا پاکستان جمهوریت چې دا په دې سبب باندې یو خدا وضاحت وکړه بلکې دا خو واضح خبره ده چې ته ورته جمهوریت ته کفر لذاتهي نه وایې دا مونږ خو متفق یو تل غیرهي وایې هغه لیا غیرهي اسباب راوړه زر چې دا خبره ختم کړي جزاک الله بسم الله الرحمن الرحیم مفتی صاحب محترم ستاسو خبرې بهترین دي خو د دې وضاحت ضرور دي ان شاء الله زر کوم خیر دي ځکه چې د دین په مونږ څنګه تاسو مونږ تو ویلې تاسو فتوی نه متعدی امراض پیدا شوې دي نو تاسو د فتوی نه عموماً تکفیرت فتوا لګېدلې ده مونږ تاسو خلک خارجانو تکفیریان وي لکه په دغه کلیپ کې مفتی صاحب محترمه تاسو زه دغه خبره مخکې بوزم هغه دا دی تاسو بخپل دغه کې مفتی صاحب محترمه تاسو بخپل ټرن کې خبرې کوئ ان شاء الله بیا وایي رجوع نه ده شوی رجوع هغې ته وایي چې تاسو ویډیو کې بیان وکړو نو ما پسې نو ویډیو کې هم رجوع کړی وه دا هر څه خپله طریقه تاسو رجوع نه ده کړی تاسو بیا ده ویلې چېره تا مشرت علوم بي تانه بزه پختنه کوم که مشرت علوم دی ویلې کنه ویلې ان شاء الله مشرت علوم ځان سره وروړي او هم درته وخیما او جی جی تاسو ویلې دي کلیپ کیم ویلې دي تاسو بالکل کلیپ کی زه مخاطب یم مفتی صاحب تاسو شم کلیپ کی زه مخاطب یم نو ماته خبر ټوله ماته دي او جی هغه ویلې امیم وروړي ان شاء الله بهرحال تاسو بیا قیاس کړی په مدرسو د آئینو باندې خبره وضاحت مخکې دلایلو کې کوم ان شاء الله بیا تاسو ویل شره کفر واپس درځي نو هغه وضاحت هم درته کوم چې کفر کم کفر واپس په سړي باندې دا مطلق خبره نه ده هغه به ان شاء الله تاسو هم کو شوراه د احادیث وګوري نو داسې نه ده بل دا چې تاسو دا تکفیری فرقه ده نو الحمدلله د اهل سنه والجماع او خصوصا د کابرین علماء دیوبند بچی مزه یو خبره به زما ان شاء الله د جمهور اهل سنه والجماع او د علماء دیوبند نه هغه خلاف نه وي زه چې تکفیر کوم د اهل سنه والجماع د اصول لاندې او د احناب سادات احناب رحمهم الله د اصول نه کتابونه بکوم ان شاء الله بالکل خارجیت سره الحمدلله زما شهیدان دي ما بچی ما شاګردان ټوټي کړی دي خارجي خلاف لہذا تاسو بیا خپل دغه کیو کی مفتی صاحب محترم لہذا د تکفیری زین الحمدلله اهل سنه والجماع چې کوم دور کې مرجئه را پیدا شي نو مقابل د خارجان وي نو مرجئه ام نه یو او الحمدلله خارجان ام نه یو تکفیران نه یو بلکې مو اهل سنه والجماع خصوصا سادات علماء دیوبند یو دا خبره خو دې سره د وضاحت او شو باقی تاسو اوس په اول کلیپ کې کوم خبرو کا اول ترن کې نغته تاسو دوه شرم دویم کلیپ چې تاسو ماته بیا راغی پای کې تاسو دا خبره کړو چې دا جمهوریت چې کوم دی دا د اسلام نظام دی خو دا یورپ مونږ واښو یو په ګلتون واچول او دا اسلام نه مخکې نو د دې غالبا چې اسلام کې دارا پیدا شوی داس الفاظ دي مفهوم وي ما لہذا به ان شاء الله ورځ تاسو دا ثابت کوم چې جمهوری نظام د اسلامي نظام نه دی اسلام دا وځ کړی نه دی جمهوری نظام دا 599 تقریبا 600 سال قبل المسیح د دې تاریخ دی نو چې اسلام راغلی نو هغه به تاسو ته ان شاء الله ثابت کړم شپږ سوه کاله قبل المسیح تاریخ دی نو څنګه اسلامي شو نو اسلام دا اسلام اصطلاح نه ده
دا د غیر سیا البته مسلمانانو راخشه ده او په یګوتی والد راوالی ګرمي کوشش ورته کړی چې مسلمانې کو مونږه غیر سره متفق نه مسلمان شي په نه دی اب ان شاء الله تاسو دلایل کیو امام باقی تاسو بل خبره کلیپ کې دو فرمایله چې تاسو د فتوی سره علماء ته نقصان شوی دی فاک فوج باندې حملو خبره نو ګوري مونږه بار بار وضاحت کړی چې مونږه فل حال کار صرف د نظام سره علمی طور دی مونږه دلایل ګوره زمونږه کابرین علماء دیوبند کې به ان شاء الله تاسو مخ کې ویمه په اکابرین علماء دیوبند کې به یو اکابر ما څوک ثابت نه کړي چې هغه دی نظام ته اسلامي نظام دی نظام غیر شرعي دی خو به وجه مجبوري یا هغه شرکت هغه چې کوم اصول دي اخف الضررین اهون البلیتین په هغې باندې شرکت کړی دی لہذا نو که د اکابرین علماء دیوبند د فتوونه د خپلو علماء ته نقصان نه رسي پوه نه نه رسي نو زما نه ولې رسي نو زه هم د هغې بچی یم زه صرف د دلیل په میدان کې دا نظام باطلول غواړم باقي پاشو بیا به څه کوو نو هغې طریقه شته دی پر امن طریقه شته دلته مونږ چې د کورسو دپاره عمران خان غرزول دپاره پر امن جلوس کولی شو د اسلام د نفاظ دپاره هم یو بیرن بینر جوړ کړو چېر زمونږ د جلسي نظام هغه عنوان دی نفاظ شریعت او دومره خو مطالبه خو کولی شو چېر د عین کوم اسلام د همدا خو نافذ کړي کنه په 75 سالو دام نشته دی نو هغه پر امن طریقې شته دی ټوپک ته ضرورت هم په دې کې نه راځي نو مونږ د ټوپک خبره نه ده کړې نو زما فتوی نه دی ولي خلک غلطه فیدالي بله خبره دا چې تاسو اول مضبوط دلیل پیش کړئ نو یو دلیل مونږ یې منو بالکل الله تاسو له اجر کې دا حقانیت دلیل دی ان شاء الله دلیل درته پیش کوم او چونکې زما دعوه بنا ده په دوه جزو باندې اول نمبر دا چې مروجه جمهوري نظامونه او بشمول پاکستاني جمهوري نظام دا خلاف شریعت دی او کفري دی نو اول به زه په اول جز باندې خلاف شریعت باندې دلیل پیش کوم بیا به ان شاء الله په کفري تر اعظم ان شاء الله عزیز جزاکم الله بسم الله الرحمن الرحیم مفتی صاحب ټیم بسره نو ځای کو کنه پکار دی چې تا خپل دلیل تراشی یو خدا دی چې په اول جز باندې به دلایل ما درته وي چې اول نه پیش کړی په کم مطلق جمهوریت دی سیکولر جمهوریت په هغې ما ته اتفاق دی چې په کم جمهوریت کې حکمیت اعلی جمهور ته حاصل وي په دې باندې مونږ متفق یو په دې باندې دلایل مه راوړه جی دلایلو ضرورت نشته وخت پہ ضایع کی دلایل په دې پاکستان جمهوریت چې زوان چې پاکستان کې کم جمهوریت دی کې حکمیت اعلی الله پاک ته حاصل دی نو ته په دې جمهوریت باندې یو دلیل راوړه چې پاکستان کې یا دینا انکار وکړه چې پاکستان کې دا جمهوریت نه دی صرف د دې جمهوریت خبره او بل دا چې کومه دا خبره وکړه چې دا 600 سال قبل مسید انګریزانو تاریخونو باندې اعتبار مکه تاریخي خبرې دي ته صحیح حدیث یا قران نه څه ثبتول جمهوریت چې 600 سال قبل مسی زدر توان چې جمهوریت یو داسې د امریت په مقابله کې دی د ملکیت په مقابله کې نظام دی د امریت نه ملکیت نه دا خپل نظام دی هغه به زدر ثبت کړو ته داسې وکړه چې اول په خپل دوا باندې چې پاکستان کې اسلامي نظام چې کم دی کنه پاکستان کې چې کم اسلامي جمهوریت دی دا کفر دی تد ته کفر ویلی کنه اوس ولې کفر دی هغه ولې جواب دلته کې راکه نور اخو دی خو خبرې ځکه مکه ټیم به تاسو نشته دوه غنټې کې به ټیم پورا شي نو خلک به وایي استعمال ملګري به وایي ته خو یو دلیل پیش نه دلیل ته راشه فهم تفهیم باندې دلیل وایا چې زه واورم چې کم دلیل باندې ته دی ته اکابرینو خبره ده چې وکړه به زه ټول اکابرینو خاین چې په دې ته کفر هم نه وایي په دې کتابونه هم لیکلي دي او خو هغه خبره لپاره دا هغه کبیرین مونږ په منځ کې دي ماو ته ناس یو کنه اوس ته په پاکستانی جمهوریت باندې چې پاکستان کې کم جمهوریت رایج الوقت ما جواب دوا کې لیکلی چې دا غیر اسلامي نه دی نه غیر اسلامي دی او نه کفري دی ته لګه کفر باندې یو دلیل راوړ چې څنګه کفري دی دا دلیل راوړه نور خبره لک پرې دا مهرباني وکړه اول ځل کې د ملګری نیک سړی دی لګ یې غوکړه چې منځ کې خبره وکړه ما ملګری استاد ملګری به آئنده دا پر بیا خبره نه کوي نه به تا ته کوي نه ما ته ځکه چې زه دای چې ما ته خبره کوي دا مانا چې زه دای په مانا ډیر پوه دی او تا ته دا خبره کوي مطلب چې دای پوه دی دای مخ ته راشي کنه صحیح دا خبره آئنده دا پر نه کوي ته دلیل راوړه جزاک بسم الله الرحمن الرحیم الله مشارک بالکل مگر درخواست دی خبره بالکل نگی خا زمو خبر اصولی دی اصولی بنه کوم الله تاسو ته اجر درکې رازم جی تاسو څنګه فرمایئ دلیل دلیل ترازمه خو اوس دا خبرې اول نمبر تاسو دا خبرو کچره په مغربي جمهوریت زموږ تاسو په منځ کې متفق دی یعنی تاسو مرته کفر وایي مونږ هم وایو نو تاسو زموږ سوال دا چې آئنده ټرن کې به تاسو ما ته د علل کفر وایي چې مغربي جمهوریت ولې کفر دی او پاکستاني ولې نه دا برات لږ وضاحت فرمایي دویم نمبر تاسو دا خبرو کا په خبره کې شرا مونږ ته اسلام نو د نظام د چلولو یو خاص نظام نه دی خودلی یعنی اصول نه دی خودلی مونږه مطلق بریخیو نو دی یو جواب تسلیمی درته کومه او یو درته غیر تسلیمی کومه اول نمبر داش داس نه منم چې مونږ ته په اصول نه دی راکړي زکه دا اسلام دا کوم خلفای راشده چې کوم دور دی خلفای راشدینو نو دغه ترکو شاو الله محدث دلیر مولا ما ان شاء الله حواله روړیا تاسو پیش کومه دغه ترکو نه بنوزي یو
نشته ده که مونږ دا وایو چې اسلام سره خپل د نظام چلولو طریقې کار نشته دا خو نعوذ بالله مونږ په اسلام کې عیب پیدا کوو. دا څنګه اسلام دی چې اسلام شته چلولو طریقې ماته نه ده ښودلی؟ یو دویم نمبر که بالفرض مونږ ومنو چې آو مونږ ته خاص اصول نه دي را کړي، مطلب یو خاص منحصر کړی په خاص اصولو کې نه دی، نو دا مفتی صاحب تاسو ته منی مونږ یې منو چې که بل فرض مونږ ته پس دریو طریقو کې یا پس لور طریقو کې د نظام د چلولو کې مونږ منحصر کړي نه یو، نو پابند کړي ضرور یو. داسې هم نه ده چې مونږ یې مطلب شترې بې مهار پرېښودو چې څنګه چې د خلاف شریعت د کوم موافق شریعت دی، نو الله به مونږ هغه طریقه به مونږ چلوو که اسلام راته ښودلې هم نه ده. خلاف شریعت نه ده، بالکل اجازت دی سره منو، خو چې خلاف شریعت ده نو څنګه؟ بل تاسو دو فرمل شره لکه مغربي جمهوریت او پاکستاني جمهوریت باندې تاسو مثال د موبایل ورکو مفتی صاحب محترم، قیاس ممال فارق دی، دلته د عقیدو نظری خبره ده او دا خو دنیا استعمال دی، نو په دې باندې تاسو قیاس درست نه دی، تاسو په دې باندې لږ سوچ وکئ. او بل تاسو دو فرمل شره دا تاریخ مریخ پرې د انګریزانو شی دی، تاریخ دونه فضول هم نه دی مفتی صاحب محترم، بیا ټول دنیا ځي تاریخ به د قرآن او حدیث مقابله کې نه منو، او که مطلب قرآن و حدیث سره مخالف نه وي نه بالکل هغه کیسه منلو کیسه حرج نشته، ټول دنیا په دې تاریخ باندې روانه ده او دا به دا د کوم وخت نشي ایجاد شوی دی هغه دور نه، نو بالکل په سند سره داسې را روان دي کتابونو کې یو نقل کړی بل، او په دې تاریخ زموږ اکابرینو اعتماد کړی. زه به تاسو ته سوخی ما ما پې نه دی کړی، که دا زو یم په تاریخ مې اعتماد کړی بیا زه بې اعتمادی کوم، دا اکابرینو کړی درته ویم. بل ان شاء الله حضرت تاسو دو فرمایل شر زبا در تا کبیر نو خیمه شد دلایل، نو دا زما تاسو مطالبه وی چې کوم اکابر اندی ته اسلامي ویلې دي جمهوریت ته، نو خبر تاسو ثابت کی ان شاء الله عزیز وخت یو محترم دوه منشتا اوس در اعظم باقی دست تاسو دو وینا مطابق چې وخت بنه ځای ان شاء الله زموږ وخت یو تاسو هم قیمتي دي او دلایل دي. نو زما دا داوی جزء اول دا دي، ما داوه دا ده چې مروجه جمهوری نظام به شمولی پاکستانی جمهوری نظام خلاف شریعت او کفری ہے، نو راځم زه خلاف شریعت ته بالکل تاسو چې مت علت خای بیا باغی باندې خبر کو مغربی باندې خبر لانه کوم. فی الحال نو زه اول راځم پاکستانی جمهوری نظام دا ولې خلاف شریعت ته په دې باندې خپل دلایل تاسو کفر رسته دي ام بیما مادر تویل نظام پاکستانی جمهور شمول پاکستانی جمهوری نظام نجد دواړه به مګنه جی دا بلم ثابت ولغاری تاسو خدا هم نه منی کنه قبل فرض تاسو وی شابه داخله بشه مفتی صاحب محترم که تاسو ودل د مصر د سخت کوی چې خلاف نجی خیر دی خدای دې دلیل جدا دی زه دواړه به ان شاء الله تاسو دواړه دا چې مطلب دا به داخل دی تاسو نجی خیر دی شو مت پته لګي استاد دا میل شي خلاف شریعت نه دی که تاسو وی چې دی بس دا باندې اتفاق راشي به کفر باندې دلیل وي ما خجی لہذا خلاف شریعت باندې راځم جمهوری نظام شهر جمهوری نظام یې راځم پاکستانی نظام ته نو پاکستانی نظام هم په دې کې یو اصل اصول او د دې یو ستنه او بنیاد هغه په دوه تیهای اکثریت باندې فیصله کول دي دوه تیهای اکثریت نو ما عین روډ ان شاء الله هغه تاسو هم زی په زی باندې په دې باندې ټولي فیصله بنا دي او زور هغه دوه تیهای اکثریت تور کړل شوی دي او مطلق اکثریت که داسې مطلق اکثریت شي مطلب اکثریت باندې فیصله شو د قران او سنت نه خلاف نه ده په مجتهداتو کې دغه موږ مخالف نه یو خو مطلق العنان اکثریت دو تیهای چې مطلب اده شریعت پابند نه دي او چې دو تیهای اکثریت رائے کده بل د شریعت موافق او مخالف پاس کیږي به خامخا پاس کی ضرور به ضرور پاس کی او دغه سپیکر مجبور دی چې میز اوډه به بل پاس کی دغه اکثریت د خلاف شریعت دی ځکه دا ځکه چې مشوره کوم دا به شاره زو حواله سره پیش کوم آینده.